السلام علیکم سټوډنټس نن زموږه ام اس ایکسل لیکچر نمبر 8 دی سټوډنټس په دې لیکچر کې موږ خبره کوو د کسٹم فارمیټ باره کې پریوس لیکچر کې موږ د نمبر ریلیټډ چې څومره فارمیټس صحیح دا موږ ډیسکس کړو نمبر او کرنسی شارټ لانګ ډیټ ټایم دا هر څه موږ ډیسکس کړو پرې کې زموږ سره ساينټیفیک فارمیټ تاسو مال چې یاد درته ځنه لیکچر کې وایم په ډیټیل سره او کسٹم فارمیټینګ نو راځو کسٹم فارمیټینګ ډیسکس کوو چې کسٹم فارمیټینګ سره څنګه دی سټوډنټس کسٹم فارمیټینګ دی دا چې یو فارمیټ موږ ته میلاو نشو موږ خپل یو فارمیټ کسٹم د خپل ځان یو فارمیټ جوړو دی ته کسٹم فارمیټینګ وایي سټوډنټس لیټس سپوز زما سره دا لګه ډیټا تاسو کته شي 55 دی -90 دا زموږ سره ټیکست دی کریټیو دی امیر دی په یو سیل کې صحیح دی بیا 0 موږ دی -40 44 دا زما سره څه شی سره ډیټا را زم چې دا ډیټا زه کومه دا ډیټا دی زه ریجن لګه کاپی کوم تاسو څه خېمه چې ما کسٹم دی ټیبل تر ډیټا زه په ټیبل کې ما سره کسٹم یو فارمیټ اپلای کړل دی صحیح ده کسٹم یو فارمیټ سره نو غواړم تاسو یم خول تاسو ته دا ډیټا ګورئ زموږ سره ساده ډیټا چې کله ټیبل تر وړم په ایکسل لاجیک اپلای کیږي تاسو سیمپل دغه ته وګورئ سټوډنټس تاسو لږ وس وګورئ سترګې کولاو کوي دلته چې کله دا ډیټا زموږ سره ټیبل تر نو دا زموږ سره کم 55 دی د دې کلر زموږ سره تل بلو شو د 90 -90 کلر زموږ سره بلیک شو او زموږ سره چې کوم کریټیو دی دا غب کلر بلو شو دا امیر کلر بلو شو او 0 زموږ سره ریډ کلر تر راغی صحیح ده بیا -34 زموږ سره تل په بلیک کې فاتح شو او 44 زموږ سره هم بلو شو مطلب زموږ سره په ټیبل باندې موږ داسې یو کسٹم فارمیټ اپلای کړل دی چې یاره کومه پازیټیو ویلیو ده ته هغه کلر چې کوم دی بلو کوا چې کوم ماینس ویلیو ده دا هغه زموږ سره 90 لکه مطلب بلیک کلر دا غیر لپاره چې کوم زموږ سره ټیکست دی لکه کریټیو زموږ سره ټیکست دی امیر زموږ سره نیم دی ټیکست پام دی کنه نو دا ټیکست فارمیټ کې زموږ سره کم دی نو هغه ته گرین کوا غیر گرین کلر ورکو چې کوم زموږ سره 0 دی کم 0 نمبر دی دا چې څومره ټایم راځي تاسو دې کم دی په دې چې کم کلر یې اپلای کوو غره ریډ صحیح ده دا سی بیا زموږ سره سیم دا قصه چې ماینس کې کوم ویلیو دا بلیک کلر کم پازیټیو دا زموږ سره سو دا کلر ته بلو کوا او د زموږ سره چې کم ټیکست دی هغه سیمپل څه کوه هغه ته گرین کوه لیټس سپوز ته زبل ما ولیکو احد صحیح ده نو ګوره د احد به زموږ سره گرین شي ولې چې فارمیټ موږ داسې اپلای کړل کسٹم چې زموږ سره کم ټیکست دی هغه تر هغې کلر څه کوه هغه گرین کوه صحیح ده لیټ سپوز ما په 0 ما ولیکو نو 0 به زموږ سره څه کېږي هغه ریډ کېږي ځکه چې فارمیټ موږ کسٹم یې داسې سلیکټ کړی دی داسې خپل یو فارمیټ هم ولا ورکړی دی لیټ سپوز ما 60 ولیکو نو 60 به زموږ سره بلو کېږي ځکه چې دا زموږ سره پازیټیو ویلیو ده صحیح ده داسې لیټ سپوز زه چې کوم دی بیا یو نیګیټیو ویلیو ورکړم نو هم سره همدغه بلیک ویلیو وي صحیح ده او لیټ سپوز که زه دې کې بله داسې څه لیټ سپوز بیا یو نیم زه ولیکم هغه ولیکم احمد صحیح ده نو تاسو کتی شي احمد به زموږ سره څه شي احمد به هم زموږ سره گرین شي اوکې شو نو سټوډنټس تاسو پرې خبره پوه شئ چې یاره زموږ سره کوم ویلیوز دي کوم 0 ده کوم ټیکست دی وغیره وغیره دا زموږ سره داسې د دې چې کوم کلر دی هغه زموږ سره څه کېږي هغه زموږ سره چینج کېږي صحیح ده اوس دا ما یو کسٹم فارمیټ اپلای کړل دی نو اوس تاسو داسې کسٹم فارمیټ څنګه اپلای کولی شئ یا مطلب مونږ د دې نه علاوه مختلف فارمیټ څنګه اپلای کولی شو د هغې نه مخکې سټوډنټس تاسو یوه خبره په ذهن کې که زه ګوره دا ټول ټیبل کې دا فارمیټ ما اپلای کړل دی که زه دلته لیټ سپوز بل څه داسې ولیکم صحیح ده نو هغه تاسو کتی شئ ډایرکټ به زموږ سره د هغې ریګارډینګ چې کوم ټیکس فارمیټ دی هغه سي په هغې باندې کلر چې کوم دی هغې اپلای کېږي بیا ټیبل کې په هول ټیبل باندې دغه فارمیټ ما اپلای کړل دی چې چېرته هم تاسو وټ ایور څه هم هغه تاسو لیکئ نو هغې به زموږ سره فارمیټ هم د هغې اکارډینګ چې کوم دی هغه زموږ سره چینج کېږي صحیح ده سټوډنټس زه تاسو لږ پوه کوم ګوره کسٹم فارمیټ چې کله موږ جوړو که نه زه را سیل لږ څه کوم د څو سیل زه دلته مرج کوم کسٹم فارمیټ چې موږ جوړو نو پای کې اولنی زموږ سره لکه دا زموږ سره لیټ سپوز ټول فارمیټ دی که نه نو یو کسٹم فارمیټ دی نو په دې کې زموږ سره چې اولنی کوم سیکشن یې لیټ سپوز دلته څه سیکشن جوړوم صحیح ده دلته څه سیکشن جوړوم چې تاسو په پوه شئ یا سمپل دا دغه به زه درې کوم اوکې سټوډنټس ګوره دا زموږ سره څه سیکشن یې د دې سیکشن مطلب دا شو دا زه لږ د ټیکسټ سایز تاسو څه غټ کړم کسٹم فارمیټ زموږ سره په څلور سیکشنز کې ګوره اولنی چې کوم سیکشن یې که نه هغې کې زموږ سره چې کوم پازیټیو نمبر دی د هغې د ریپرزنټ کولو لپاره موږ دا اولنی سیکشن چې کوم دی دا لیکو صحیح ده نو به سمپل داسې کومه چې یاره دې له به هم دغسې کلر ورکړم دا زموږ سره پازیټیو شو بیا دا هم په سیمیکالن باندې څه کوو سیمیکالن ولګو مطلب یې زموږ سیکنډ سیکشن شروع شي په دې سیمیکالن باندې موږ ډیفرنټس کوو په سیکنډ سیکشن کې زموږ سره چې کوم ویلیوز راغځي هغه زموږ سره صحیح هغه زموږ سره
نیگیټیو وي. په سیکنډ سیکشن کې زموږ سره کومې ویلو وي؟ په سیکنډ سیکشن کې زموږ سره نیگیټیو ویلو وي. صحیح ده. او سټوډنټس د هغې نه بعد چې زموږ سره کوم سیکشن دی نو هغه مونږ د زیرو دپاره چې کوم دی تھرډ سیکشن زموږ سره په کسټم فارمیټینګ کې مونږ د زیرو دپاره هغه سجست لکه مطلب اپلای کوو. صحیح ده. او لاست چې زموږ سره کوم سیکشن دی هغه زموږ سره کوم ټیکس راشي نو ټیکس زموږ سره په لاست سیکشن کې زموږ سره ډیل کیږي. لاست سیکشن زموږ سره ډیل کیږي za ټیکس. مطلب اوس کوم کسټم فارمیټینګ چې خپل مونږ جوړو نو اولنې چې زموږ سره مطلب یو فارمیټ بای سیمیکولن سره بوده شته دی نو چې شته دی نه هغه زموږ سره پازیټیو انټیجر ډیل کیږي ځکه چې بای سیمیکولن نشته دی اولنې سیکشن زموږ سره ډیل کیږي. که چېرته دوه سیکشن وو نو اولنې زموږ سره پازیټیو وي دویم زموږ سره نیګیټیو وي. که چېرته په فارمیټ کې درې سیکشن وو مطلب دا چې یاره د تھرډ پورې مطلب د زیرو پورې راغلی دی. که چېرته څلورونه سیکشن وو هغه بیا ډایرکټ خبره ده زموږ سره ټیکس سیکشن دی. صحیح ده. تاسو سمپل دې خبره پوه شئ. اوس زه په دې باندې اپلای کوم پر ټیبل باندې چې تاسو پوه شئ. ګوره سمپل اول ځل راځم او ترې دا هول ټیبل مې سلیکټ کو. صحیح ده. ترې ټیبل چې زموږ سره کم کانټینټ دی هغه ته ما کلیر کړو او په دې باندې زموږ سره کم مطلب کم فارمیټ دی دا بر کسټم په ځای څه کم جنرال کم. اوس تاسو کته شو اوس که زه په دې کې څه ویلیو لیکم نو هغې باندې بس کلر وغیره نه اپلای کېږي. صحیح ده. ځکه چې زموږ فارمیټ ته موږ څه کو هغه ته موږ ختم کو. اوس سټوډنټس راځو او په دې باندې بیرته دغه فارمیټ زه اپلای کوم چې څنګه دا کېږي. صحیح ده. تاسو سمپل په هغې باندې ځان پوه کړئ. زه سمپل دا ټول ټیبل سلیکټ کوم او راځم سټوډنټس کنټرول 1 چې کوم دی هم تاسو راتلی شئ. تاسو نمبرینګ فارمیټ چې کوم دی کسټم دلته سلیکټ کړئ او دلته تاسو خپل کسټم فارمیټ دغه کولی شئ. مطلب دا انټرفیس تاسو څنګه اوپن کولی شئ کنټرول پلس 1 تاسو ووهئ. صحیح ده. همدا انټرفیس تاسو ته راځي. یا که لیټ سپوز زه داسې کار وکړم چې زه په دې باندې رایټ کلیک وکړم کوم سیل مې سلیکټ کړي په رایټ کلیک وکړم فارمیټ سیل ته راشم نو هم تاسو کولی شئ زموږ سره کسټم هغه دغه آپشنز دي. صحیح ده. یا که تاسو سمپل راځئ دلته او بیا راشئ مور نمبرز ته او بیا تاسو خپل کسټم وغیره کوئ نو هغه هم تاسو کولی شئ. سټوډنټس که زه تاسو ته وښیم ګوره زه هم سمپل دا زموږ سره د اولنی سیکشن شو دویم شو دریم شو او څلورم شو. صحیح ده. ما بریکټ سکویر بریکټس واغستل 4 ټایم او هر یو مې څه کو هغه مې ډیفرنٹ کو په سیمی کالم باندې مطلب اولنی زموږ سره کوم راځي زموږ سره پازیټیو نمبر دی نو سمپل زه په دې کې دننه څه لیکم یم چې زموږ سره د اولنی کوم سکویر بریکټس دي په دې کې څومره پازیټیو نمبرز دي د دې کلر زه غواړم چې هغه زما سره صحیح هغه زما سره بلو وي. صحیح ده. بیا زه چې سیکنډ زما سره نیگیټیو نمبرز دي نو د نیگیټیو نمبرز د فارج زما سره کم کړی لیټ سپوز ما ته بلیک ورکو سمپل کم چې مونږ اپلای کړو هغه کلر ورکو. یاره بل زما سره تھرډ سیکشن د زیرو نمبر لپاره دی. یاره زه ورته چې زیرو نمبر زما سره ریډ شو کا او کم پور زما سره چې کم نیگیټیو نمبرز راځي سوري کم ټیکس پام کې نمبرز راځي ته لیټ سپوز هغه گرین شو کا نو سمپل دا فارمیټ ما اپلای کو زما سره فارمیټ اپلای شو. اوس چې کله هم زه سب پازیټیو انټیجر لیکم هغه سره بای ډیفالت بلو کیږي. چې کله زه زیرو لیکم هغه به ریډ کیږي. چې کله ورته زه لیټ سپوز سر ټیکس چې کوم دی هغه لیکم هغه زموږ سره گرین کیږي. لیټ سپوز پر ټیبل کې چرته هم زه ماینس ویلیو علم هغه زموږ سره چې کوم دی هغه سره سګي هغه زموږ سره هم بلیک پاتې کیږي. اوس ټرانزل ته خبره تاسو ذهن کې وساتئ. ګوره په سیل چې کله مونږه فارمیټ اپلای کوو دی مطلب دا نه دی چې مونږه را سیل هغه ویلیو چینج کوو او ویلیو هم هغه ویلیو وي کوم چې په سیل کې لیکلي خو فارمیټ صرف د هغې په ټیبل کې هغه ویو چې کوم دا په سیل کې چې څنګه به ښکاري په سکرین هغه ویو چینج کوي سم هاو. لکه زه دا سیل سلیکټ کړم نو تاسو کتلی شئ دا ماینس ویلیو چې کوم اکچوال ویلیو هغه په سیل کې زموږ سره پرته ده خو دلته زموږ سره ماینس نه شو کېږي یا کلر وغیره ورسره نه شو کېږي نو تاسو په دغه قصه باندې پوه شوئ صحیح چې دا زموږ سره څه قصه وي. اوکې ده. ښه د هغې نه بعد سټوډنټس زه راځم ښه دا زموږ سره ټیکس ایز ا ټیکس کنسیډر شو که زه پکې بیرته څه داسې ویلیو ولیکم دا زموږ سره اوس بلو کېږي. صحیح ده. چونکې دا زموږ سره پازیټیو ویلیو نو دا زموږ سره دا خبره شوه. په دې امید لرم چې تاسو پوه شوي. یا سټوډنټس لیټ سپوز زه دا ډیټا څه کوم د دې فارمیټ چې کوم دی ډیټا ته زه هم څه کوم کانټینټ د دې ټیبل نه زه څه کوم هغه ته کلیر کوم او دې فارمیټ لیټ سپوز ما څه کوم هغه ما جنرال کو. لیټ سپوز سټوډنټس زه دلته څه علمه زه علم چې یاره پاکستانی روپیز. صحیح ده. پاکستانی روپیز یا پاکستانی روپیز یا ورته تاسو چې کوم دی پاکستانی کرنسي ورته سم هاو لیکلی شئ. صحیح ده. کرنسي دا زموږ سره پاکستانی کرنسي شو. صحیح ده سټوډنټس دا چې کوم زموږ سره سایز دی دا بل زه داسې کومه. صحیح ده. پاکستانی کرنسي د دې دا لیټرز به سم هاو موږ داسې کوو اوکې اینډ پاکستانی. صحیح ده. اوکې سټوډنټس اوس د دې چې کوم زموږ سره پاکستانی کرنسي راځي هم چې د دې سره د زموږ سره چې کوم فارمیټ ډیل سپوز زما سره یو دی زما سره سو پرایس دی داسې دی. صحیح ده. لیټ سپوز 240 سم هاو داسې 100 روپۍ دي زما سره. زه هم چې زما سره دا کمې روپۍ دي
زه د دې کې یو فارمیټ دی زموږ سره راشي او کم فارمیټ دی راشي یاره په دې کې ګوره که زه سمپل داسې دا رو سلیکټ کړم سمپل زه بلته ډالر ساین داسې ګوره ډالر ساین د دې سره راغی که نه د دې پرایس د دې روپوسه اوس هم چې نه زمونږ پاکستاني روپۍ ډالر کې نه دی هغه زموږ سره پاکستاني روپیز دی پاکستاني کرنسي ده د هغې لپاره زه کسټم راځم کسټم ګوره تاسو په دې شته کې هم لکه مطلب زموږ سره کرنسي ده په کرنسي کې یا تاسو ته په اکاونټینګ کې دلته زموږ سره سیمبل هم تاسو چینج کولی شئ صحیح ده لکه زموږ سره سیمبل نن دی زموږ سره زیات ډالر ساین یو ډالر راځي که تاسو سیمپل دلته راشي او یاره زه یم چې نه زما سره دې کوم دا هغه زه پاکستاني کومه نو سیمپل زه دلته پی سلیکټ کومه د پی نه بعد زموږ سره پی ای بي او داسې زه دا لږ ډرګ اینډ ډراګ کوم دا تاسو کتلی شئ پی کې آر پاکستاني روپیز تاسو کتلی شئ زموږ سره داسې شو دا پاکستاني روپیز شو صحیح ده کسټم بیا تاسو که په دې کې راشئ او ته دې چې کوم کلر دی که دا مله تاسو څه هم سم هاو چینج کول غواړئ یا پرې کې دلته ډیسیمل پوینټس دي دا چې زه کوم دا زه ریموف کوم نو هغه هم تاسو داسې ریموف کولی شئ صحیح ده اوکې شو که نه ښه داسې زه دا سیل سلیکټ کوم کنټرول 1 او زه کریکټ سپوز په دې باندې بل څه کسټم لیټ سپوز زه ورته یم چې یاره زما سره دلته راغی پاکستاني کرنسي سیمپل زموږ سره هغه راغی اوکې لیټ سپوز دلته ګوره اوس کله زه فارمیټ اپلای کوم نو په دې فارمیټ کې ګوره زموږ سره دلته د دې پورې یو 3 هیش دی بیا 0 دی هیز هم سمپل ویریبل ویلیو دا انیثینګ کې دی شي صحیح ده کولون سیمی کولون بیا لګیدل مطلب د چې سره ولنه پیډ یا سیکشن ختم شو مطلب دا سیکنډ سیکشن زموږ سره پاره د زموږ سره نیگیټیو ویلیو د فاره دی صحیح ده ګوره دلته زموږ سره دینه په سکوير کې وته لیکل شوی ریډو او دغه نه بعد په د بریسز کې دنه سلور 3 هیشز دی مطلب 3 ټایمز هم سره سو ویریبل ویلیو دی بیا سو 0 دی نو که سمپل دا فارمیټ زه اپلای کما اوکې کما نو تاسو کته شي هغه پاکستان روپی ولا قصه وختي لاړه خو دلته زموږ سره چې کوم نمبرز دی کوم ډیټا هغه زموږ سره سم هاو چینج شو چونکه الریډي زموږ سره لګ پدې کې هغه راغله چینج سمپل بیرته دا داسې یو لیټس سپوز زه سمپل تاسو لکه دا ډیټا زموږ سره ولې چینج شوه دا څنګه چینج شو چې دلته پکې مونږ ټول رو سلیکټ کړي بیا موږ فارمیټ اپلای کو نو فارمیټ د اریز کولو سره بیرته زموږ سره ډیټا هم چینج شوه چونکې دا برف دا به زموږ سره ټیکسټ دی کنه دا تاسو سلیکټ کوئ سمپل تیزو دا ډیټا سلیکټ کوم صحیح ده اوس زه راځم کنټرول 1 میکو او زه کسټم ته راځم چې یاره زما سره د کوم پازیټیو ویلیو دی دا سمپل زموږ سره چې کوم پازیټیو ویلیو دی هغې نه بعد مخکې زه 2 سکویر بریکټ ما ولګول یاره چې کوم پازیټیو ویلیو دی هغه زموږ سره لیټ سپوز بلو دی شو شي صحیح ده او چې کوم نیگیټیو دی هغه زموږ سره ریډ شو شي نو اوس زه سمپل دا اوکې شو صحیح ده هغه زموږ سره راغی خو دلته یو کار بل وشو زه سمپل دا بیرته کنټرول 1 کوم دلته زموږ سره دا یو بریسز چې کوم دی دلته زه ختم کړم بیا زموږ سره ویلیو صحیح اوس سمپل دا زموږ سره بلو پازیټیو که چېرته به دې کې زه دلته د دې نه مخکې ماینس ولګوم نو اوس به تاسو کتلی شئ زموږ سره اوکې نو دا چې زموږ سره کومه ویلیو ده نو دا زموږ سره 330 شوه دا زموږ سره ریډ شو صحیح ده داسې که چېرته تاسو دلته دا ویلیو لیټ سپوز زه چینج کړم لیټ سپوز دا زه کوم ماینس 90 کړم تاسو کتلی شئ دا هم زموږ سره څه شو چینج شو ځکه چې هلته فارمیټ داسې اپلای دی چې ته به دا ویلیو څه کوې دا به چینج کړې دلته بل ګوره زموږ سره دا ویلیو چې کوم دا بریکټس کې بندېږي ولې په بریکټس کې بندېږي ځکه دلته زموږ سره هم موږ بریکټس اخیستي که زه بریکټس یې ریموف کړم نو زموږ سره دا نیګیټیو ویلیو بریکټ کې نه راځي سمپل از دیټ یا که ته غواړې چې زموږ سره د نیګیټیو نمبر سره سیز موږ ولیکو صحیح ده نو څه به ورسره لیټ سپوز زه دا سیل سلیکټ کړم کنټرول 1 او یاره زه ورته داسې ویم چې یاره دلته زما سره د دې سره سمپل زه به ډبل کوټس والا په ډبل کوټ کې ورته ویم چې قرض به سمپل چې مطلب دا زموږ قرض دی صحیح ده دلته ولیکو قرض به زه څه شی ولیکم کیو آر زیډ به سمپل ولیکم صحیح کیو آر زیډ قرض نو ګوره دلته زموږ سره دا قرض شو کی او یاره موږ وایو چې دې سره د لږ سپیس پکې هم کریټ شي سمپل په دلته کې موږ لږ قرض تصور کو د دې ډبل کوټ نه بعد لږ سپیس موږ دلته کریټ کو سم هاو 2 ټایمز سپیس کریټ کړو دا تاسو کولی شئ اوس سټوډنټس د دې فایده دا ده چې ګوره قرض دا خو موږ د سمپل ښکاري خو چې کوم اکچوال ویلیو په دې سیل کې پرته هغه 330 ته ماینس 330 ته نو هغه موږ سره لکه مطلب که دې څنګه کلکولیشن وغیره موږ اپلای کوو زموږ سره به هغه اکچوال ویلیو چې کوم په دې سیل کې پرته لکه ماینس 330 ته لیټ سپوز دلته زه څه کوم دلته زه ایکول زه څه کوم دې یو سیل له زه ضرب ورکوم په څه کې لیټ سپوز په 10 کې صحیح ده نو ګوره دا زموږ سره ښه راغی ماینس 3300 راغی کنه نو ته 330 سره ضرب شو مطلب د 330 د قرض او د ټیکس دا کې سمپل موږ ته پر سکرین ښکاري نو په اکچوال ویلیو چې په سیل کې کوم پراته تاسو برکته شي هغه سره هغه سره 330 ته صحیح ده
-330 ته. اوکې ښه امید لرم چې په دې قصه باندې تاسو پوه شئ. د هغې نه بعد سټوډنټس لیټ سپوز ما هلته نور څه اخیستي وو. ښه دا خو الریډي تاسو ته ما وویل چې یاره لون دی. لیټ سپوز موږ وایو چې یاره لون دی او دا موږ بیرته ورکوو او چې موږ سره کوم لون دی نو هغه په الریډي په ماینس کې لیکلی دی. زموږ وایو چې یاره دا زموږ سره ریډ شو شي نو هغه هم الریډي دا قصه موږ په دغه کې کور کړه. یا لیټ سپوز د دې سره موږ څه فارمیټینګ وغیره ایکسټرا فارمیټینګ کوو یا نور څه کوو تاسو سمپل ته راځئ کسټم فارمیټ ته او چې څومره څه تاسو اپلای کول غواړئ یا ګورئ ته ما دا 0 سیوا کړل دي که نه زموږ سره په دې سیل کې چې کوم زیات نمبر دي. ښه اوس سټوډنټس که موږ وغواړو چې یاره زموږ سره په دې سیل کې میکزیمم نمبر څومره 40,000 دی. زه چې یاره دا نور چې کوم نمبرز دي دا هم زموږ سره په دغه فارمیټ کې راشي مطلب ټول نمبر دي زموږ سره 5 نمبرز ته نو سمپل تاسو دا فارمیټ اپلای کړئ چې 50 شو زموږ سره کسټم دا فارمیټ شو او دا سمپل اوکې کوم نو چې کوم ګوره 300 مخکې که 20 ولګي نو هغه 300 دی که نه که 250 نه مخکې 20 ولګي نو هغه 250 دی. ګوره سمپل کلته زه ګوره دا زه ایکول ولګوم دی 250 ته زه ضرب ورکړم په څه کې په 10 کې نو زموږ سره 2500 شي که نه لکه مطلب مخکې 0 څومره لګوه ته یو نمبر دی دې نه مخکې ته 50 0 ولګوه 100 0 ولګوه هغه هیڅ میټر نه کوي 0 میټر کوي په رایټ سایډ باندې په لیفټ سایډ باندې 0 هیڅ میټر نه کوي. یا کوم غواړو چې زموږ سره دا چې کوم نمبر دی که نه د دې نمبر سره زموږ سره څه ټیکسټ وغیره شو کېږي یا بل څه کېږي نو سمپل تاسو راځئ په بریکټ کې ورته هغه څیز پوټ کوئ. نو امید لرم چې په دې تاسو پوه شوي. ښه سټوډنټس بل زموږ سره اوس ساینټیفیک زموږ سره داسې قصه وه چې لیټ سپوز زه هم په دې باندې لږ څه فارمیټ اپلای کړم کنټرول 1 او زه راځم یاره لیټ سپوز ساینټیفیک کې زه د دې سره داسې ګوره دا ما څه وکړو دا ویلیوز ما ساینټیفیک ته چینج کړي. نو ګوره ساینټیفیک فارمیټ پرون تاسو ته ویل چې په دې کې کنفیوز یم چې دا موږ ولې یوز کوو نو هغه تاسو ته اوس لږ وایم چې ساینټیفیک فارمیټ موږ د دې لپاره یوز کوو چې کله زموږ سره یو نمبر ډېره وړه ده یا یو نمبر ډېره غټه ده او هغه زموږ سره لکه سپیس ډېر نیسي که نه نو سمپل بیا لکه لیټ سپوز زه سمپل داسې کوم دا به هم زه ریموو کوم صحیح ده دا هر څه به څه کوم دا به زه ریموو کوم دغه چې ساري د کوم کانټینټ دی دا به زه داسې څه کوم دا به زه ریموو کوم صحیح ده. لیټ سپوز ما دلته ولیکو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او 10 11 12 داسې 13 صحیح ده داسې لیټ سپوز دا ما ولیکو. ښه چونکې دې باندې موږ ساینټیفیک فارمیټ اپلای کړی دا زموږ سره ګور اکچوال ویلیو بره تاسو کتلی شئ ساینټیفیک فارمیټ سره موږ ته ښکاري خو اکچوال ویلیو به سل کې زموږ سره کوم پراته ده فارمولا بار کې تاسو ته ښکاري سمپل که دا زه جنرل ته کومه صحیح ده. نو زموږ سره یا دا زه نمبر ته کوم نو د زموږ سره اکچوال نمبر چې کوم دی هغه دومره غټ دی دومره نمبر دی زموږ سره اکچوال نمبر صحیح ده. که دې نه دا 0 هم تاسو لرې کوئ نو اکچوال زموږ سره دومره نمبر دی سپوز دا نمبر زموږ سره ډېر غټ نمبر دی که نه دا نمبر زموږ سره ډېر غټ نمبر دی. نو اوس زه غواړم چې یاره دا کوم نمبر دی زموږ سره په دې سیل کې دا کوم نمبر پروت دی زه یم چې یاره دا نمبر دی ما ته په دې ټیبل کې لکه دومره سپیس دالي دومره دغه کوي زه یم چې یاره په یو ورکوډي فارم کې شو شي دومره سیل ویت دی دا نه اکوپای کوي نو سمپل په دې باندې موږ څه وکړو په دې باندې موږ سمپل یو ساینټیفیک فارمیټ چې کوم دی هغه اپلای کړو صحیح ده. دلته زموږ سره څه دی ساینټیفیک فارمیټ دی او د دې نه تاسو چې کوم دی لکه مطلب زیروز وغیره پکې کوو ډیسیمل پوینټ اوس نه غواړئ نو هغه تاسو ریموو کولی شئ که نه تاسو بیرته هغه څه کولی شئ ډیکریز کولی شئ. نو ګوره زموږ سره هغه دومره غټ نمبر یو ورکوټي ساینټیفیک فارم ته راغی او دومره سپیس هغه اکوپای کړو. اوس سټوډنټس د دې اکچوال په شا چې کوم فصل کې کوم نمبر زموږ سره پراته تاسو کتلی شئ بر فارمولا بار کې نمبر کوم ویلیو چې اکچوال ویلیو هغه ده او په سکرین سمپل موږ ته داسې یو نمبر ښکاري. نو که چېرته زه غواړم چې یاره اوس سمپل ما ته خپل نمبرز پکار دي نو دا زموږ سره هماغه اکچوال نمبر سمپل ګوره په دې باندې زه نمبر فارمیټ اپلای کوم نو هغه سمپل هغه زموږ سره ګوره دا اوس دومره یو سپیس اکوپای کوي او زموږ سره اکچوال نمبر دا پر سره په بیکنډ باندې. نو امید لرم چې تاسو په لیکچر باندې پوه شوي په ډیټیل سره چې موږ څه خبرې وکړې په کومه طریقه مو وکړې. یا سټوډنټسو یوه خبره بله زه به تاسو ته هغه هم سمها وکړم دا به هم چونکې یو ښه خبرې اوکې فارمیټ به دې موږ جنرل کړو. لیټ سپوز زما سره 200 یا زما سره 90 دی بیا یا لیټ سپوز 90 شو او بیا داسې 30 شو صحیح ده داسې زما سره دا دوه داسې سلیکټ کړم او ډریګ یې کوم په ماینس کې راځي خو ډزن میټر موږ صرف ځان پوهې کوو صحیح ده. اوس دا زما سره صحیح ده زما سره څه پرسنټیج دی صحیح ده زه یم چې په دې ځای پرسنټیج والا سیمبل اپلای کوم نو سیمبل به موږ راشو کسټم ته کسټم نه بعد به زموږ سره چې کوم جنرل فارمیټ دی هغه دی که نه نو زه یم چې یاره موږ سمپل زموږ سره دا فارمیټ دی زموږ جنرل او د دې نه مخکې
د دې سره زه څه کوم، د دې سره زه سیمپل دا یو سیمبل لګوم. سیمبل زموږ سره کم دی، سیمبل زموږ سره دا ډالر سیمبل نه سوري پرسنټیج سیمبل دی، صحیح ده. او داسې زه په دې داسې سپیس مو هم کریټ کو، تاسو کته زموږ سره پرسنټیج سیمبل راغی، کم ماینس وغه سره ماینس پرسنټیج په ماینس کې راغی، ویلیو چونکه ماینس ته، صحیح ده. نو سیمپل دا که تاسو بیا چرته ماینس والا سین ور سره هم اډ کړئ نو هغه به نورم خشي. لکه لیټ سپوز هم سره ماینس پکې مونږ نه دی اډ کړی کنه. که لیټ سپوز مونږ دا والا فارمیټ سلیکټ کړو، ایگزام سره اولنې سیکشن چې کوم دی دا پلس والا دی، بیا سیمیکالن دی، بیا ماینس والا دی. ماینس هلته ریټرن لیکلی دی، مطلب دا روپۍ دی یا څه دي وټ ایور سم دي، دا ته ریټرن کې نو دا مونږ نه ریټرن کوو، صحیح ده. دا ریټرن والا سیکشن دا ختمومه. د سیمپل لالم په سٹارټ کې ما دلته ور سره چې کوم دی ډبل کوټس ورغل، په ډبل کوټس کې مو ته دا هم پرسنټیج کو، صحیح ده. هغې نه بعد دلته زه رالم او هم مې سره ډبل کوټس ولګول او دا مې هم څه کو، دا مې هم پرسنټیج کو. نو زموږ سره د ماینس ویلیو نه مخکې پرسنټیج او د پلس ویلیو نه ماینس چونکې په دې دغه کې رال په بریسس کې، نو سیمپل د دې پار دلته تاسو څه وکړئ، د نه دا بریسس چې کوم دی دا اریز کړئ. او که څه سپیس ورسره کریټ کول غواړئ، لیټ سپوز هم چېرې چې زموږ سره کوم پازیټیو نمبر دی د هغې سره دی 3 ټایمز سپیس یا 4 ټایمز وي، او چې کوم نیګیټیو نمبر دی نو د هغې سره لیټ سپوز مونږ وایو چې هغې سره د سپیس 2 ټایمز وي. نو د دې نه هم تاسو ته یو اندازه لګي چې کوم نیګیټیو نمبر دی هغې سره سپیس نږدې، چې کوم پازیټیو نمبر دی هغې سره سپیس لري. مطلب کسټم وي، تاسو څه هم کولی شئ، صحیح ده. نو دا زموږ نن لیکچر امید لرم چې تاسو خوښ شوی. سو تھینکس فار واچینګ. څه هم مسله وه تاسو کاینډلی تپوس کوئ، هېڅ هغه مطلب زه تاسو ته ریسپانس در کوم. سو تھینکس فار واچینګ.